سلام ګران لیدونکو د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. زه مینه افغان یم. د جنوبي وزیرستان د پولیسو یو مرکز سقوط شو. د جنوبي وزیرستان وانا بازار کې د ټي ټي پي کسانو د پولیسو یوه تاڼه نیولې. پاکستاني طالبان وایي چې د تاڼې ټول پرسونل ورته تسلیم شوی دی. د سرچینې د معلوماتو له مخې یاد برید نن سهار 4 بجې ترسره شوی او لږ تر لږه 6 وسله وال یو لاس په تاڼه برید پیل کړ او څو شیبو کې سقوط وکړه. په افغانستان کې د پاکستان پوځ او ټي ټي پي ترمنځ د سولې خبرې بیا پیل شوې دي. د راپورونو له مخې د پاکستاني طالبانو او د پاکستان د پوځ ترمنځ د سولې خبرې د افغان طالبانو په منځګړیتوب بیا پیل شوې دي. د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي د وسلوالو له خوا د خیبر پختونخوا په بنو سیمه کې د تروریزم پر ضد د مبارزې د پولیسو د مرکز له نیول کېدو او د سرتیرو له برمته کولو وروسته د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې د پاکستان له حکومت سره د دوشنبې په ورځ د دې ډلې د استازو خبرې یو ځل بیا په افغانستان کې پیل شوې دي. د پاکستان ډیلی ټایمز ورځپاڼې د خیبر پختونخوا والي د ویان محمد علي سیف له قوله خبر ورکړی چې نوموړی وایي د بنو له برید وروسته د پاکستاني چارواکو او ټي ټي پي د مشرانو ترمنځ په افغانستان کې خبرې پیل شوې دي. که څه هم د پاکستان پوځ او پر افغانستان واکمنو طالبانو تر اوسه رسمان په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د خیبر پختونخوا د والي ویان محمد علي سیف له قوله ویل شوي چې دوی اوسمهال په افغانستان کې د تحریک طالبان پاکستان د مرکزي مشرتابه سره د خبرو په حال کې دي. دا لومړی ځل نه دی چې افغان طالبان د دوی ترمنځ منځګړیتوب کوي. مخکې له دې هم د ټي ټي پي استازو د پاکستان د پوځ له مشرانو سره په کابل کې خبرې کړې چې نتیجه یې د یوې مودې لپاره اوربند وه. امریکا وایي پاکستان سره د ترهګرۍ ضد مبارزه کې همکاري کوو. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت بیان اعلان کړی چې هیواد یې چمتو دی چې د تحریکي طالبان پاکستان او ورته ډلو پر ضد په مبارزه کې له اسلام آباد سره مرسته وکړي. نیټ پرایس وایي د ترهګرۍ له منځه وړل د دواړو هیوادونو ګډ هدف دی. ښاغلي پرایس په تحریکي طالبان پاکستان هم غږ کړی چې په بنو کې دې یرغمل شوي کسان آزاد کړي. هغه همداراز وویل چې افغان طالبانو خپلې ژمنې نه دي عملي کړي او باید د ترهګرو پر ضد پرېکنده اقدامات ترسره کړي. طالبان وایي هیڅوک نشي کولای ښځې په زوره په نکاح کړي. د طالبانو حکومت د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت وایي هیڅوک نشي کولای چې ښځې په زوره نکاح کولو ته مجبوره کړي. دغه وزارت د سې شنبې په ورځ د ډسمبر 6مه د لندې 9 په یوې اعلامیې کې ویلي چې د طالبانو د مشر د تازه فرمان له مخې چې هیڅوک نشي کولای ښځې په زوره په نکاح کړي. د دغې اعلامیې له مخې د یاد وزارت د محتسبینو د زابل ولایت د نوبهار ولسوالۍ له اوسېدونکو سره لیدنه کې له هغوی غوښتي چې محتسبینو د تازه صادره شوي فرمان په اساس هغوی ته ویل شوي چې د ټولنې هیڅ کس نشي کولی چې ښځې په زوره سره نکاح کولو ته مجبوره کړي او له دوی یې وغوښتل چې باید ټول هغه حق او حقوق ورکړل شي چې اسلام یې د ورکړې غوښتنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې ځینې وختونه نجونې په بدو او یا هم کم عمر کې پر دوهمه او یا درېیمه ښځه د پیسو لپاره د هغو ناخوښو کس سره په نکاح کېږي. د دې تر څنګ په افغانستان کې زیات مهال د نجلۍ ورکولو په مهال د هغې خوښې ته نه کتل کېږي چې له امله یې زیات مهال کورنۍ تاوتریخوالونه رامنځته کېږي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي د خپلو سیاسي لیدنو کتنو په دوام کې د ترکیې د بهرنیو چارو له وزیر مولود چاوشغلو سره لیدلی دي. اوغلو پر خپله ټویټر پاڼه کې له حامد کرزي سره د لیدنې انځور خپور کړی او ویلي دي چې له افغانانو سره یې یووالی او افغانستان کې د ثبات لپاره به یې همکاري ادامه ولري. حامد کرزي دغه راز په متحده عرب اماراتو، جرمني او ترکیه کې له ګڼو سیاسي څیرو سره هم لیدلی دي. ګوتریش وایي طالبان دې د ټولو هغو ترهګرو فعالیتونه بند کړي چې ګاونډیان تهدیدوي. ملګرو ملتونو عمومي منشي انتونیو ګوتریش دوشنبه د ډسمبر 19مه د لندې 23مه وویل چې طالبان باید د افغانستان او نړیوالې ټولنې د ګټو په خاطر یو لړ اقدامات وکړي. ښاغلي ګوتریش په افغانستان کې په واک کې د ټولو قومونو ته په برخې ورکولو ټینګار وکړ او زیاته یې کړه په افغانستان کې بیلابیل قومونه دي او دا مهمه ده چې ټولې قومي ډلې استازیتوب ولري. د نورو غوښتنو تر څنګ په حکومت کې د افغانستان ټولو قومونو ته برخه ورکول د نړیوالې ټولنې یوه مهمه غوښتنه ده او همدا یې د طالبانو سرپرست حکومت ته د مشروعیت ورکولو یو اساسي شرط هم دی.
خو طالبان بیا ادعا لري چې په کابینه کې د افغانستان ټول قومونه شامل دي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي همدارنګه وویل چې طالبان باید د هر ډول توپیر پرته میرمنې او نجونې پرېږدي چې کار وکړي او ښوونځي ته ولاړې شي. طالبان د 2023 کال د اګست په میاشت کې واک ته رسېدلي، خو لا یې هم سرپرست حکومت هیڅ کوم هیواد یا نړیوالې ادارې په رسمیت نه دی پیژندلی. د میرمنو د حقونو فعاله ګلالۍ اسماعیل وایي پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته پښتونخوا کې د پښتنو نجونو خلاف تاوتریخوالی زیات شوی. د هغې په خبره پښتونخوا کې وروستۍ ناامنۍ به د دې لامل شي چې د زدهکړو له اړخه د دې سیمې نجونې هم د افغان نجونو له برخلیک سره مخ شي. یونیسف وایي له 28 میلیونه زیات افغانان به بشري مرستو ته اړتیا ولري. د ماشومانو د ملاتړ صندوق یونیسف وایي چې په راتلونکي میلادي کال کې به په افغانستان کې له 28 میلیونه زیات وګړي بشري مرستو ته اړتیا ولري. د ادارې بیګا ته پر ټویټر ولیکل چې اوس مهال له هرو لسو کورنیو نه یې کافي خواړه نه لري. یونیسف زیاتوي چې په راروان 2023 کال کې به د 3,15,000 هغو ماشومانو علاج هم وکړي چې په سخته خوارځواکۍ اخته دي. د ملګرو ملتونو د اړوندې ادارې همداراز ویلي چې په افغانستان کې د خوړو د موادو بیې لوړې شوې او خلک لومړنیو خدماتو ته محدود لاسرسی لري. د راپورونو له مخې د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته په افغانستان کې د بېوزلۍ او بېکارۍ کچه لوړه شوې ده. هرات کې د زعفرانو حاصلات ډیر شوي دي. د هرات د کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس بشیر احمد احمدی وایي چې سږ کال په دغه ولایت کې د زعفرانو د حاصلاتو تولید کچه 25 تنو ته رسیدلې ده او افغانستان په نړۍ کې د زعفرانو د کیفیت له پلوه لومړنی او د تولید په برخه کې یې دریم هیواد ګڼل کیږي. هغه وایي اوس مهال په هرات کې د زعفرانو د پروسس په برخه کې 80 شرکتونه کار کوي او په هرات ولایت کې یوازې د زعفرانو د حاصلاتو راټولولو له پیل راهیسې 20,000 کسانو ته په مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې ده. د افغان ټرانس اورګاډي پروژې د لارو پیژندنې کار بشپړ شوی دی. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي د افغان ټرانس اورګاډي د پروژې د لارو د پیژندنې کار بشپړ شوی او د پروژې د پیل لپاره له ازبکستان او پاکستان سره خبرې روانې دي. د دې ادارې مشر بختور رحمان شراف وایي چې د افغان ټرانس پروژې لګښت چې منځنۍ آسیا او سویلي آسیا د ریل پټلۍ له لارې سره نښلوي 15 میلیارده ډالر اټکل کیږي چې باید نړیوال سازمانونه یې ورکړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه د دې پټلۍ جوړول د افغانستان د سوداګرۍ په وده کې مهمه بولي. د حیرتان مزار د اوسپنې پټلۍ د افغان ټرانس د اوسپنې پټلۍ یوه برخه ده چې اوسمهال له منځنۍ آسیا څخه د هیواد د اړتیا وړ ډیری توکي له همدې لارې افغانستان ته راوړل کیږي. درنو کتونکو ته د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه او تر بیا نورو خبرونو د خدای په امان. ښې شېبې ولرئ.